ماري ده غټي جناي خون کړی چې زنګزله شي یار پغې کې ته تړیدا او سحر وختي بخیل لالا لکه دا ویغه پرشیدو سرته دي شو مسافری پرې کې جانا نه او کلی کې چر کې پټو خوشاله یم یا الله تما واخله او سیده من از خر پکور که ورو غرزه او کنه یا والله ده واده پس سل نوی چون پنی مشپکه ده جانا غمونه لازیا تیگی بهتر دادا چه ما خام سڑه وقتی ویده شی کراچی والوں کے بھی مزے ہیں یار جو فون پسند آتا ہے چھین لیتے ہیں آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رشتہ دار آپ سے خوش رہیں آف کورس تو آپ ہر وقت پریشان رہا کریں